سلامونه نیکی هلی احترامات ملګرو به درېمانی مو بيدر شټول به حشاش بشاش شهدا مهار موجودی کو هم بو چیرې کې او دا ځوان هم را سره زی صاحب نه و تا نه په نوم پته څه کېږي څو په شه جناب یې لیدای چې زه خو کې هم نه به موږ کوشش کوو خو سړه هم دی سړه مڼه خو نشته که سړی ښه یم نه گرمي دی صحیح لا اچھا جی جناب دا چینو کې موجود یو تاسو ته مکمل چینی خو یو نوی ډیزاین شوی دی موږ سره شه د مولا ګل مرجان سي کوم دی ګر خاصمان محمد دز کی ګر دی خاصمان بس تا شه اړو کې د مات نشي قدم ولا ګل مرجان سي کوم دی کنه اټیک دی او جناب دا چینی سکوم دی نیو ڈیزائن شوی دی دا چینی سکوم دی په ہنگو کې دی ستا سدیا دی او دا فن سکوم دی پیٹھے والا ڈیر تیز شوی نن سبا شبیسل طرف نه دی او دا مول ازوان سکوم دی اٹھیک سڑی دی کا گارمی دی گارمی دی کا سڑی دی گزارا کئی لگا تو ایسو اٹھیکنو کا بے بگورو کوئی شوی شاہ جناب علی دا چینو کی موجودی ہو سڑے خستہ خوندور شان ماحول دے او دا سکون دی مختلف زینہ حال کر غلی دی او نئے لوکیشن ہم دے او نئے ڈیزائننگ کھڑے دے پخوانی چینی خوصفاری مری اور میں لگا کے نو بہت جناب علی دا مو والا گلباجا سکون دے لا بھی وطنی زڑے ہم دے کی گئی اللہ دے خیر کی او مخت نور لوکیشن بتا سا ہم خواہی امید سر شو جناب دا سکوم دی فرنٹ لائن دی او دا سکوم دی مہما چھپری تست ہم کتلے شے دے نیو ڈیزائن کڑی دی او جناب یالی دا سکوم دی فرنٹ سکوم دی شفیصل طرف نا مدر شے ہو خو کار ایو کو وہ سن سن اچھا کار پاتی دی او دیر خستا خوندور شان کار اکڑے دی تست کتلے شی فی الحال کار سکوم دی تازہ دی او مختلف زین دلتا حال کرازی او چینو کے او بونا خوندو دخلی او ہنگو کی موسم سکون دی دان لگ گرم دی او گرمی دی را زیادت دی او جنا حال سکون دی مزیگر ہم رازی زیتر رش سکون دی جناب دا سبعی وی گیارہ بارہ بجے سارا بارہ بجے نا سکون دی گیارہ نا سٹارٹ خلی سارا ایک دو تین چار بجے پر خرش وی آنا بعد بے تکل والا حال سکون دی دو گاڑو مسلی دو چی او آنا خواد سدکون دا شیر والا حال دی دو مزیگر ہم رازی او زیتر حال سدکون دڑی مزوری والی ڈیپین یو کی آنا بعد دل ترازی او دو بونا خواندو نا خلی او دا کم استڑی سکون دا پوبو زری سارا سکون دا بدن دا حسیلی او جناب دا موالا گلمارجان سکون دی دی سبوی مزوری کڑی و زومین گویر کو او سرغل دی سیڈیر گرمی و سبوی او رغل چینو کی خوندونا او پجاپو سارا اور جمپی کو بونا سنا سا خوندونا و خسو او سل جڑی نکی گی و لار دی سوچو نکی خال کو تا علا دا خیر کی سبلا سوچ کی کدا خال کو باری کی سوچ کی سسا صورتی حال دی اور ډیر خستہ خوندور شان ماحول دی او خستہ خوندور شان چینی دی او جری چینی دی او پاتہ نه لګی چې د کوم سن نه سٹارټ دی او ډیر خستہ خوندور شان چینی او مو کی لوکیشن به تاسو هم هاي موږ سره ها څه خوان مزه وا کنه تو کپړو سره اٹه کو کو ویلی او بس دا مو ښه ها ورې دا مغټ نیم را دا مې سره خپل سره پلو شا څو روپۍ مو پی دی ویلې کنه روپۍ مو ویلې سوي ګرمي زیات او کاوس گیا زیات نو سنیش ته مړه سبي ټینګ گیا او بو سنگي ٹھنڈا وی برابر یو دڅه سړو په دنه کی او سړشتا کنه بدی په یک سی سادا او تلن زړه دی کی کنه نو وخت اند به نو وخت ته څو مخته ته شا کور پرې سی سه واچ وی کنده سی پاس شي پیٹرول سکون دی ڈیر گران دی خاباری سو رکی دوی روپی پیٹرول آسان وی بیس دری روپی وقت دری خیا شکر باسا سمر سیکل لی ناشتا سمر سیکل دیو خانا بی پیٹرول تا پرا کولی کازان تا پرا کولی سالا دی خیر کی
شاہ جناب علی دائے بہنگو کی چنے سڑے رخستا ہندوار شاہ شاہ جنا دائے بہنگو کی چنے نور کو وہ بچی دا گلمار جان سکو مدہ خوالا بھی دو زمان اللہ بھی دویلی سناواق تو مزیگر لڑو ملی سوقتی بھی خصاص لڑو ایک دم ہمیں آسان ہموشو اور نور بکو بسی دا ہیو بہنگو بزار کی موجود اور دیر خستا خوندوار شان بازار دا بتا سلگ دیر خواهی بیو شا جناب دا دی هنگو بازار نوزا بیدر امان دا سنزد وارن تر اپر ویڈیو پر ایدالو یا اللہ پاما